اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایکسل والا د پاره دا کلاس دی، صرف ایم ایس ایکسل والا چې دی هغه به دا وګوري او په خپل کمپیوټر باندې به په دې باندې پریکټس وکړي. ایکسل کې به نن موږ زده کوو پی شیټ. پی تنخواه ته وایي. موږ داسې یو شیټ تیارو چې په هغې کې د زموږ سره ورکرز دي او د هغو چې کوم سیلریز دي، هغو چې کومې تنخواګانې دي، نو هغې ډیټیل چې دی هغه به جوړو. مثال په طور یو سکول دی، شمع پبلیک های سکول خوازخیله سوات. دلته موږ نیم ولیکو او بیا به بیسیک پی ولیکو. نیم چې دی دا به د هغه متعلقه کم ورکر چې دی د هغه نوم به وي، او بیسیک پی د هغه دپاره چې کوم تنخواه مقرر شوي هغه به وي. الاونس مین که د هغه د تنخواه نه علاوه هغه ته څه پرسنټیج میلاویږي د څه دپاره اضافي مراعاتو ته وایي. د تنخواه نه اضافي چې ول ورکوي هغې ته الاونس وایي. او ګرانډ پی چې کوم ده، یعنی لکه د ده پرس که 5000 روپۍ تنخواه ده، 500 پسې الاونس شو، نو ټوټل تنخواه چې کومه جوړېږي هغې ته ګرانډ پی وایي. لکه فرض که 5500. او دغه شانتې ډیډکشن په ده نه چې بیا په څه وجه باندې کټینګ کېږي په کم مد کې، هغې ته ډیډکشن وایي. او نیټ پی چې کوم دی، صفا تنخواه به دله څومره ورکوي نو هغې ته ویلی کېږي نیټ پی. اول به موږ لږه انټري وکړو، لکه فرض که احمد، خان، علي، انعام، امجد، اسامه، اظهار، دا ټیچرز دي یا ورکرز دي. د دو بیسیک پی به انټر کړو. فار ایگزامپل 7000 6000 8000 9000 12000 13000 14000. دا بیسیک پی دي، دا مقرر کړی شوي دي، په هر حال باندې به دوی ته دا میلاویږي. دا بیسیک پی دي. خو الاونس مین د دې سکول د دې شمع پبلیک سکول دا رولز دي چې دو هر ورکر له چې دی 5% یعنی په 100 پسې 15 روپۍ سیوایي ورکوي، یا د روټۍ دپاره، یا د کور د کرایي دپاره، یا د ټرانسپورټ دپاره. هغې دپاره په الاونس کې تاسو داسې فارمولې ولیکئ چې از ایکول ټو دا 7000 په کلیک کوي او ملټیپلایډ بای 5 او ډیوایډ بای 100. یعنی دا بیفور، یعنی دا 7000 په بیفور کې دی. بیفور ملټیپلایډ بای 5 چې دی دا پرسنټیج دی، د دله په 100 پسې 15 روپۍ ورکوي، نو په 7000 پسې به څو ورکړي. تاسو چې کله انټر پریس کوئ نو دلته کې به اټومیټیکلی د هغې هغه دا راوځي چې په 7000 پسې څو رالي، 350 روپۍ رالي. بیا به تاسو دا د دې ګوټ نه داسې دا کلیک ونیسئ، وښکته به یې راکاپي کوئ، د دې نورو به خپله ډیټیل راوځي. لکه اوس د ده 6000 تنخواه ده، نو په ده پسې 300 الاونس راغی. د ده 8000 تنخواه ده، په ده پسې 400 الاونس راغی. د ده 9000 تنخواه ده 450. د ده 12000 تنخواه ده 600. اوس چونکې د ده تنخواه 7000 او 350 پسې الاونس راغی، نو ګرانډ پی به څو شي؟ نو تاسو به از ایکول ټو ولیکئ، دا 7000 باندې به کلیک کوئ، پلس په مینس کې ورکئ، او په دې 350 باندې به کلیک کوئ او انټر به پریس کوئ. نو اوس په دلته کې ټوټل راوځي. نو که فرض کړه د ده تنخواه 7000 دي او 350 چې دی به د پسې الاونس راشي، نو ټوټل به ترې جوړه شي 7350. او دا به دغه شانتې کلیک ونیسو، دې نور ته به یې راکاپي کړو، د دې به بیا پته ولګي چې د چا څومره. لکه د 6300 پسې الاونس راغی، نو په کار ده چې دله د سکول 6300 روپۍ ورکړي. دغه شان د 12000 تنخواه ده، 600 پسې الاونس راغی، 12600 د ده ټوټل تنخواه شوه. اوس ډیډکشن دې ته ویل کېږي چې د ده نه د پرسنټیج په حساب سره څه کټینګ کېږي. نو هغې دپاره به تاسو از ایکول ټو ورکئ، او دا 7000 چې دی دا به کلیک کوئ، ملټیپلایډ بای فرض که 2 روپۍ او تقسیم 100. نو ملټیپلایډ بای
فار ایگزامپل په سلو کې د دنه 2 روپۍ کټ کیږي نو په دې B4 یعنی په دې 7000 کې به څو کټ شي نو انټر به پریس کو نو د دنه 140 روپۍ چې کمی دي هغه په 100 کې کټ شي په 7000 کې کټ شي دا به مرکابي کې د دې نورو ریډکشن چې دی هم تاسو ته باقاعده واضح شي وس دیزی کې 7000 چې دی د دې احمد بیسیک پی ده په د پسې 350 روپۍ الاونس راغی 7350 شوي 140 تی کټ شوي نو دله په کار د شي د سکول دله 100 روپۍ ورکي نو د دې نه به د ماینس کوي یعنی از ایکوال ټو 7350 باندې به کلیک کوي ماینس په دې 140 به کلیک کوي انټر به پریس کوي نو اوس په چې دی نو په دې باندې لپاسه کلیک کوي د دې بوټ نه به کلیک ونه سي دا به دغه شانتي راکاپي کوي دا شو زموږ سره د دو یعنی خان چې دی دا 6000 تنخواه ده 300 الاونس 6300 شوي 120 ډیډکټ شوي کټ شوي نو 6180 پاتې شوي کوم فردر تاسو انټری کوئ لکه فرض کا اسامه یا امجد خان دغه بیسیک پیپرز کا 18000 ده نو اتوماتیکلی تاسو ګورئ دلته کې 900 سره الاونس ایډ شو 18900 شوي 360 ټیکټ شو نو 18540 زموږ سره بقایا پاتې شوي